السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمن و حاضرین ورونو، یو ځل بیا ستاسو سره د زمنګ او ستاسو یو معروف پروګرام زمونږ رمضان په دې سلسله کې چې کومه مذاکره د مشایخ او علماو سره روانه ده، یو ځل بیا ستاسو وړاندې په دغه پروګرام کې حاضریږو. محترم مشایخ چې مخکې د هغې تعارف شوی دی، مولانا احمد نور صاحب او مولانا وحید ګل صاحب، هغې موږ سره حاضر دي. زمونږ رمضان هغه کارونه د پښتنو، هغه عادات، هغه رواجونه او خاص کر د قبایلو کوم چې په رمضان په موسم کې دی ادا کوي او دوی ترسره کیږي، هغه ښه ښه رواجونه او ښه عادتونه او ښه تعاملات، په هغې باندې بحثونه شروع دي. د دې په میز میز کې هغه کارونه او هغه عادات چې هغه د اسلام خلاف دي یا په کار نه دي او په رمضان کې زمونږ دا ورونه کوي، بس هغې ترته هم ستاسې توجه راګرځو. خو دې نه مخکې یو سوال کوم د مولانا احمد نور نه. مولانا احمد نور صاحب دا پېشمنۍ نه دی، دا یو اهم څیز دی. مونږ به پښتانه ورته چربانګۍ وو، پته نه لګي دا چربانګۍ خو ډېر ښه څیز وي، خو ما پخوا یو خبره اورېدلې وه، وایي د روژې هر اختر ماښام دی، د روژې هر ماښام اختر دی، خو زرې زرې د چربانګۍ د لاسه یم. دا څه وجه ده چربانګۍ څه مسله؟ داسې وه چې ماښامې خو به غون تیارې د مازدیګر نه وشو، شربتونه ګوړې ګوړې چې هر څه راغونډ شو، هغه اسانه خبره. هغه چې خود به ډېر تېرې کړو سار به هغې هم لګې وو، خو دا خوراک به راجمع شي ټول کور به یوځای راغونډ شو. چربانګ بېل شو حالت، چا به زه دښته خورم، چا به زه ناوخته خورم، چا به زه ډوډۍ خورم، چا به زه روجې خورم، چا له مله ځان لره وه ناغي او جغريو با خپل سرپل لکه دا مستری دا زنانه غریبي ویلې زنانه غریبي ویلې چې زری زری دا چې ماګي نه وایي دا سوند ویلې خپه پینو غوړ تقریبا د ډېرو وخت مګلا لاندا و به په موسم نه به شروع وکړه به بدغه حالو ته به بدغه شو نه دی او جنا ته په دې باندې تل نه ویلې چې دا کسانو ځان له خوري چا بل مونږ ګرم وړي خورو چا مونږ روجي خورو چا چې را باندې اچھا ځان نه ځان دی به ته نو غریب دا بس لګي وو لګي او ګوره دا حدیث کې راغلی دا یو ټکی نشته ویلې رسول الله صم حدیث دی چې لصائم فرحتان، فرحه عند الفطر وفرحه عند لقاء ربي. دروجمات دروجدار د پاره دو اختر دي، یو اختر یو خوشحالي ولا دروجمات په وخت کې، ایو اختر خوشحالي ولا د الله تعالی سره ملاقات. الله سبحانه وتعالى حدیث دا تشریح او الله تعالی زموږ اساس دي، دا دونه خوشحالي نصیب کیو، دا الله تعالی ملاقات زموږ اساس نصیب کی چې الله مانه خوشحالي موږ هم ته خوشحالي. امين. خو دا ویل چې د روزه هر ماخام اختر دي او زری زری دو چربانګي د لاسایما دا د ماشومان چې موږ واړو موږ به دا مطالبه کوله، درخواست هم کو چې موږ چربانګي لرا پات کو کنه هغه برا پایز خو دا سره به کوم خو وروسته ولګه زنانه ته په مسالې مشکل ده. اسی دا موږ یو درس راکې دا خبره په کار دا ناری نه ولا چې هغه په د رمضان کې زنانه سره تعاون کوي، وس هغه غریب سر کې ملګي ماسپخین کې ماشومان برابر اکثر د سکولونو ملونه واړه زی بیا د مازګر نه شروع کی او نارینه لاړ شي بار ټول ورځ بار ګرځي ما هم رجما چې بکرانه وځي ما ته ورو کې ما چرمن ار چزان لا ورا کتی به سوی ما وروړي سوی ما وروړي په کار نه دي نارینه ولا مولانا ساده بار کې څه خیال چې د خزو تعاون په کار دي رجما چې دي د انګولي بیا په ماشوم سره کې یا کم از کم د کور په حوصله ځای کې څنګه څه قسم تعاون کېدل شي زنانو سره دا زمونږ یو کمزوري ده، خصوصا پښتنو چې هغه د سر زنانه او په مینس کې خپل مینس کې پاسې لړې رساتي ښه دا یو مشکل کم چې د زنانه کاری نو په دې مود ځان بد ښکاری چې دا خو زنانه کار دی، نو کوزه دا زنانه کارو کوم ماته به خلک سپکو ګوري بد براته ګوري او بل دام د چې د زنانه سره پاسې لړې رضایت نه نو داغه د وجه نه خلک براته و چې دا سړی بے غیرت دی دا زکه چې دا غره ګورین د خزینه دومره یریږي چې خزو کار کوي خو موږ دې ته په خنه نظر نه ګورو او اسلام عمر ته بخنه نظر نه غره زمنګ پیغمبر بيزه به لشه بالکل زمنګ پیغمبر د خزو سره تعاون کړی دی، مرسته کړی دی او دوی مدار چې لکه دا ام یو زیته دی د کور کار چي دی نو هغه وازه لکه څنګه چې تاسو ته علم دی د کور هر یو کار دا د زنانه حق نه لري چې زنانه به کوي، بلکې د زنانه چې کوم ذمہواری دی نو په هغه ذمہواری کار دی پکې د کور کار نشته دی، د دې وجه نه دا د کور خدمت کول د کور د کار انتظام کول دا په سړی دي، نو کو سړی د خزې لپاره د دغه انتظام شي کولی د خادم انتظام شي کولی د کور د کار دپاره او د هغې سره لاس اړولی شي نو ډېره ښه ده، خو که دا نه شي کولی نو په کار خو دا نه چې سړی بیا د ښځې سره په خپله لاس واړی او دا نه د شرم خبره ده
او دا نه د کمزورۍ خبره ده، بلکې حدیث کې راځي چې خیرکم الینکم لاهلکم، په تاسو کې بهتر هغه کس دی چې هغه د خپل کور د خلکو سره د خپل بیوی لپاره نرمي. نو دا ډېره سختي او دا تریو تندی او په هر وخت کې چې کوم دنو سخت الفاظ ویل دا زموږ سره نه ښیږي او دا روایت د پښتنو دا بدلول غواړي. اسې ګورئ مولانا احمد نور صاحب، یعنی دا خبره عقل مني چې هغه غریبه ماسپخین نروس هم انګولي پخی او مازیګرم لګی او ته په دیره کې ناسي قلارې یا ویډیو ګوري یا چې ته ټي وي ته ناسي او یا حتی د قرآن تلاوت کوي، نو تلاوت په خپل ځای هم دی، خو هغه غریب سم تعاون کول پکارې چې هغه سه بالفرض یا داسې حال کې چې هغه سه ماشومان ډېری یو خدای چې لوڼه مسره نه یا انګیندې نه یو یوازې لګی په کور کې دوه درې قسمه انګولي تیاری او بیا ته ماښام تیار را پاسېږي. نو دا تعاون او چرمنګۍ خو لا پرېږده وه، خو لا کېږي ده په هر حال دا یو منفي دغه دی. خو په هر حال زه هسې یو بل تپوس کوم مولانا ستانه، کوم منفي انداز چې زموږ د خلکو دی په دې روژمات استقبال رمضان کې مخکې ته موږ اشاره وکړله، یو دا تصور دی چې دا رمضان موسم راشي که نه، موږ دا تصور کوو چې دا لکه بالکل قهه چې راځي او د رمضان وروسته بیا بالکل په رمضان کې ټول خوراکونه ختمیږي. نو د رمضان نه یوې جمعې نه مخکې موږ شروع کړو دا سټاکونه راجمع کړو دا راوړو دا راوړو دا راوړو، هغه رمضان استقبال په څه کول پکار دي؟ هغه مان مخکې باس وشو چې توبه وباس والله تعالی ته، د خپلوانو سره مساعده وکړو، په کلي وطن کې غریبانانې مسکینانې په کلي کې یوه کونډه یوه بل کمزوري د هغې سه تعاون وکړو، یا دا چې یو بل له ورشو خبرې بندې کړي ورشو بېرته خبرې ازادې کړو چې لکه رمضان موسم را روان دی د ثوابونو نه چېرته محروم نه شو زه به تو هغه کار وکړو، یا داسې وکړو چې په خپل کور کې قرآن مجیدونه پیدا کړو د قرآن مجیدونو اهتمام وکړو چې یاره رمضان را روان دی دا تلاوتونه به کوو، یا په دې بچو باندې پابندي ولګو چې دا یا دا ډیشونه او یا ټي وي او یا دا انټرنیټ وغیرہ دا ټول بند، اسلامي پروګرامونه به اورو اسلامي پروګرامونه به وینو، د دې په ځای باندې موږ دا شروع کړو چې یاره څه به راوړو اچار به څومره راوړو، یا دې باره کې ستاسو خیال دی؟ دا بالکل صحیح خبره تاسو وکړله، د استقبال رمضان په باره کې زموږ د پښتنو ډېر ښه عادتونه هم دي او دا هغوی تاسو هم ذکر وکړو مخکې پروګرام کې، د دې باقاعده ښه تفصیلي ذکر وشو. خو دا عادت ښه عادت نه دی زموږ، خصوصا چې څنګه رمضان را روان وي نو موږ داسې وګڼو چې بالکل قحط را روان دی، د هغې په وجه باندې خو یو نرخونه ګران شي، ځکه چې یو وخت سمدست طلب زیات شي نو بازارونو کې شیونه کم شي، نو د هغې په وجه باندې نرخونه ګران شي، نو غریبانانو ته عامو خلکو ته بیا ډېر زیات تکلیف وي. بل رمضان په اصل کې دا د مجاهدې میاشت ده، دا غونډه ورځ چې کوم دی نو نهر او تږی ګرځېدل، دا اوبه نه څکل، خپل خواهشات چې کوم دی نو نه استعمالول، هغه جایز خواهش هم نه استعمالول، دا د دې دپاره چې د دې انسان تربیت وشي، د الله بندګۍ دپاره د الله د عبادت دپاره کلک شي. نو دا چې موږ په دومره لوی پیمانه باندې د خوراکونو انتظام کوو او د هغې دپاره چې کوم دی نو دغه دی دا د غوښې ځان له انتظام وي، د سبزو پکې ځان له اهتمام او انتظام وي، د فروټو ځان له انتظام او اهتمام وي، او دومره زیات خوراکونه موږ برابر کړو چې دا زیات خوراکونه زمونږ د نفس د مستۍ ذریعه جوړه شي. په کار خدا و چې دا غونډه میش په مسلمان باندې تیره شي او روژه پکې ونیسي، نو چې د نفس کمزوری شي او د الله بندګۍ ته تیار شي، د دې په نتیجه کې موږ دا نقصان وکړو چې دا نفس دومره مس کړو چې د الله تعالی دښمنۍ ته ښه تیار کړو. نو دا هم یو ښه عادت زموږ نه دی. په کار خدا ده چې یاره د رمضان چې کله راشي نو سړی د عبادت دپاره ځان تیار کړي، او په کومو کارونو چې الله خوشحالیږي په هغه طریقه باندې سړی د رمضان استقبال وکړي، دا نه چې سړی په معاشره باندې بوج شي، په زول خرچي وکړي، اسراف وکړي، دا خو اسراف کې مرازي د ضرورت نه زیات شیونه کور ته راوړل، ذخیراندوزۍ کې مرازي چې د سړي د ضرورت نه شیان زیات وي او هغه ذخیره کړي، نو دې کې ډېر لوی قباحتونه دي. د دې وجې نه ښه طریقه هم دا ده چې سړی په اعتدال باندې چې کوم دنو وچلیږي او میانه روي وکړي، څومره چې ضرورت وي د هغه ضرورت شیان بې شکه را دي وړي، خو د ضرورت نه زیات چې کوم دنو سټاک جمع کول او ذخیره کول دا مناسب نه ښکاري. ها مولانا احمد نور صاحب الحمدلله تا ډېر ښکلې خبرې وکړې مولانا. بالکل مولانا احمد نور صاحب، یو زموږ د خلکو عادت دی د رمضان په موسم کې چې دې دا ورځ مکمل خوبونه ورکړې ده او شپې خوراکونه ورکړې ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه کې رمضان هغه زمانه کې رمضان څنګه و هم داسې په دې وړو کې روژه راغلې و د رسول زمانه کې، هغې په دې کې غذاګانې کړې دي کنه په هغو کې خوبونه کول، دې باره کې ستاسو خیال دی؟ خو یو ضرورت دی زب تا جو کوشش پرونه شته کله کله له خیر لاره غل ها حدیث کله شته غل دي پر فرا غل دي رات نه کړو فرا شي په غرو خل غرو پاره من ته راځي ها او د دې سره په سو باندې واړی واړی یو نشو باندې چې نشو کاند ستا په نشو مده خوبونه کیدا خبر نه دي.
فیصله په توګه چې جنگ بدر په جهاد کې شوه رمضان رمضان کې شوه ماشاءالله فاطمه مکه راغله سحر رمضان رمضان کې شوه په نه غټ غټ غزاګان شي یوم الفرقان او یوم الفطر ټول په رمضان کې شي فاطمه وګوره ټول وګوره نو روزه چا نه خې ایمان او جذبه سیوا کوي خو طاقت سیوا کوي یعنی د رمضان ته په تسلیمي کې چې پری وځو خو نه چې په تی په دغه رمضان دې بد خپل بعد بنور سیوا کوي دا جهاد کې په دغه لپاره زیاته قرباني کوي مال قرباني بزان نه کوي بدر بل دا چی روزه نه سوا کافر بده خیر دي روزه ته صحت لپاره به ترې شي ګندګي نه سي ګندګ واځ کا څه څه کم دغه ته باسي دا خپل هندوان خیر دي بده صحیح خیر شو او دا بدن چې کم ده د په دیش کې دایو نه هغه لګو لګو ورکی نه غلطه وي نه خراب وي نه سي ختمه وي او نو ستار ختمه ولې کې دا ختمه ولې کې فکر مونږ په خوبه نه باندې او به ته چې مقصد دا مر شو او زمو بدن ته صحت ملانه شو او چرباګي کوم خوراک کوم څه نه دم نه په کسره ځلوان لګي چې ما خام ځان نه غوي غونجو کړو به په پوز لګي اته مخوراک اعتدال کوي چرباګي وته فیصله پرمې کو نه یو ګډ بوس کا دایته تا کو نو سپړ دې کې گزار وکا او ارشه جي په اندازه مده پکا دي اسلام د اندازې او د خو طریقې دین دې نه دا چې خو ګرو نه دا چې خو ګرو کا ته کاتې څه دام دې کوو کې ورو نو د ماخر کې خیر دا فارغ وکا تو دارنګ دروځي حالات هم د چورل کې مونږه په خپل طریقه باندې څنګه معمول ته داګه د بزیتې په نکابل کوو بالکل ځکه به دا مخارجي نه دا زم د یو لوک مارو بالکل خیر د لوک مارو په قضا بالکل ځکه چې مونږ دغه سره تسبات د دغه تذکران کې نو خپل نوافل په ځمانه کې بالکل خو تقریبا ایو تر سیږي په فدا کې چې مونږ نوافل لم ضرورت کو خپل هدف پوري فرض لم ضرورت کو او د خلکو د خیر طریقه هم لټو او تبلیغ په کې شو د روزي داتا فضائل او دا د روزي ترتیب دی او روزي کې دا کور په کار دی دا کور دی په کار دی له موږ ورکو موږ په خپل ویو بل خبر په جدول هم ځو ته تورم دي زه الله دې موږ منافقت نه وسه دي یو تر باندې په سیګرو باندې موږ ورکو د خله دوران خله چې دینا کینسر جوړیږي سیګرو ته او بل تر موږ په ټیوی دا د ټیټ منتو دا خبر نه کنه یو تر باندې موږ د کوکا کولا موږ کو د دې کینسر جوړیږي بل تر موږ دغه ته خزه ګړی کو خطه پورته منډي اوسه کنه منګ دا منافقت نه دا چې چا کوم دی عمر دا چې سړی مکمل باندې کني دا هم ته چې د بچ ایجاد راغله دا انګزان دا وړو دا چې څل راوړو چې تمباکو بچا غ شرشل دا ویلو چې سو ابي او مردان دا لکه ډېر غنم پیدا کوي او ډېر خسته خلک پیدا کوي خو خلک پیدا کوي نو کو دا مقدس وصول دی چې په تاغې چې تاسو ته لبا ودل دا نه راوړي دا خلک دا مکه به پیزش پکاله پس نه شي کولای دا نه وکړو او دومره تمباکو راوړي نو ځانین د خلکو ته پاتره اکثر د موږ ته پته لګي د بټو والا چې ورځره چې هغه وځي نه شي په تمباکو چې څنګه کې ته پګی څه مو کوي باندې او به چې راوځي به د کینسر او نو څه کې د هپټایټس د سی او د بی بیماری دا خبره خپل کې یقینا خبره ده چې روزه کې سره څنګه حرام نه ځان ساتي حلال شي ځان باندې حرام وي دا حلال سي د پاره ده چې ته حرام نه ځان وساتي خو بهر ال دا یقینا به نه ضروري خبره ده مونږ نه بل ته وسانه کوم نه وحید ګول صاحب د رمضان کې زموږ د الکانو دا طریقې چې اکثر شپې ټوله شپې یخي بیا د قبایل ځوانان اکثر په دې کوڅو کې ګرځي د لارو ګرځي نو سبا خدای ګاډي پیدا کړی دا انسپی ګاډي یو خبر فاصله ټوله شپې یخي تراویته پاتې دې باره کې سات څنګه دا قبایل دا څنګه دی خو بالکل تاسو لپاره مناسب خبره وکړه دا وخت یو د موږ د قبایلو کې یو ټرین او عادت جوړ شوی دی چې دالکان کله روزه ماته کې نو دې راوځي او په دې روډونو باندې جوپی جوپی رواني او چونکې د ګرمۍ روزه ده نو چا ګاډي پیدا کړي هغه به کې سیندونو لاړ شي خوړونو لاړ شي او ټوک او ټقال او دادا چې یو قسم لا دغه به کراشي ګډا به کې کوي سرنا به کې کوي خلک د رمضان کې د رمضان کې لا حول ولا قوه نو دا ډېر خراب عادت دی او د ما خلدار چې دا خو بالکل ډېر د ګناکار دی او زمونږ د پښتنو سره چې دا د پردی علاقه ده د حیا او د عزت او د روجیا علاقه ده او د دین سره خلک ډېر زیات مینه او د غساتي محبت ساتي نو دا عادت ختمول غواړي او الکانو له پکار دار چې یاره خصوصا د الکان دا کار کوي اوله پکار دار چې په روزه کې لکه څنګه چې ورزه داغي عبادت شته روزه نیولې او پاره کې ذکر اسکار او منځو تلاوت او د خیر کار کولې نو دغه رنګ د روزه شپه چې د نو دام قیمتي وخت دی دام ځای کول نه دی پکار څنګه چې حدیث کې راځي چې د روزه څنګه د ورځې په زیلت ته منصوم رمضان ایمان او احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه په ثواب د ثواب پنیت باندې
دیر څوک روژه ونیسي نو الله رب العالمین مخکنی ګناهونه معاف کوي. نو دغه رنګ د قیام الليل د شپې د عبادت د شپې الله ته ودرېدل د دیم ثواب د من قام رمضان ایمان او احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه. خو دې باره کې مونږ ډیر زیات کمزوري وو د ورځې خو ډیر اهتمام کوو خو د شپې د عبادت زمنګ د علاقو کې او خصوصا زبداوی مچ پښتنو کې دا یو کمیشته ده چې مونږ د رمضان شپه چې دنو دا د مونږ نه ځای کیږي او ډیر زیات مونږ خیال نه ساتو. کومنګ په رمضان کې دا د شپې قیام الليل چې څنګه سنت ده مسنون ده او قیام الليل دغه دا د نبی له سلام طریقه ده ثواب یې کول پکار دي حدیث کې ذکر وشو. نو هغې مونږ عام طور ډیر خیال نه ساتو زمونږ هغه تراوی چې دي بالکل جی زمونږ تراوی چې مونږ کوو تراوی ها نو هغه مونږ د یو عادت په طریقه باندې کوو او بعض علاقو کې خو خود دې دا کوم چې د عبادت نه علاوه کوم عادت چې دي غلط هغه باندې مونږ بعد شروع دی. یو زمونږ د خلکو دا مشکل دی چې هغه عام طور ته د پښتنو قبایلو کې دا مشهور ده پښتنو کې دا مشهور ده چې دا درې څلور انګولې چې چا مخته پراته نه په دغه کې روژه ماتي کې نو هغه دغه حسابېږي او هغې د قسم نامناسب کار ښکاري بلکې هغه سړی کوشش کوي چې پیسې چانه قرض را واخلي خو دې مخې ته ډېرې انګولې پراته وي. هسې دې باره کې د دې اسراب تبذیر کې چې یاره دنیا قسم ګولې لاړو بیا څوک د خوراک هم نه یا غورځول کېږي یا دغه کېږي د دې په ځای بل یو متبادل دغه شته دی که مونږ د غریبانو سره تعاون وکړو یا کلي وطن کې څو غریب هغې سره تعاون وکړو دې باره کې مولانا صاحب څه خیال دی؟ خلک د خپلو وسط مطابق کار کوي او الله هم سړی د وس پوره نیسي خو د هغه وس دا کېږي چې زه د غنم ډوډۍ وخورم او دال څه وخورم بس هم تا کېږي چې اخواني کې نه قرض ځان باندې تسلم عمل وکړي نه داسې یادو منه وایم څلور پنځه شپږ قسمه انګولې برابرول ډېر دا داسې اسراف نه راځي پکې پښتنو معاشر دا چې یاره مونږ لاکي ډېر انګولې وکړو خلک یې راغونډ مت مخ جاړ کړو لکه موږ جومات کې برابر غونډي وو اوس په جومات کې مونږ چا چر خوروا او چا یو شی چا بل شی چې اذان موږ مې غیلې شل مټه کې مرته وو شل مټه ټې مرته داخل نو دا کوم چې داخل با ته نه خام مخه پښتو کې چې دته سخاوت خو چې ما ډېر وکړ دا وکړي و دا خلي دي چې کله په خزه نه رالي په تاوان نه رالي په نقصان نه رالي او بزر پکې نه راځي او اسراف پکې نه راځي نو دا کوم ډېر کې فرق دی خو چې اسراف او بزر او تاوان راځي په خزه رالي دا خبر اسلام منه کړی چې خبره خدام منه کړی دا خپل اوس مطابق خراب پکار دا خپل اوس هم کم پکار دی روزي هغه حیثیت خپل باندې پاشي چې ځان نمګه یو طرف باندې به بیمار شو شوګر هم سیوا شو بلډ پریشر هم سیوا شو نقصان نه نور پیدا شي دا نیمه پکار دغه ارشه په اندازه باندې پکاره ته په اندازه باندې خلک ته ماسا نه په اندازه پکاره ته چرواګي اصل زموږ د چرواګي خلک زموږ وړي به اصل اټ کې خصای بالکل صحیح څه څه نه خبر راغی په دې باندې خورا کړو نو دا ته حدیث باندې عمل کړو چې هي د درې سي کې فصل له تامه هي وصل له شرفي په شرف له نفسي دا د کزه لګي اضافه کوم مونږ سره څنګه فرمایل دا بالکل صحیح خبر راخو زموږ دوه قسمه خلک دي ځنې خلک خو هغه سخی خلک دي نو کوشش دا کوي چې پروژه کې زما کور ته ملمم راشي او زه ولخه خوراک تیار کما ډیر خوراکونه تیار کما او دغه وسم کیږي او دغه سره سره چې کوم نو د خپل گاوند کې د خپل علاقه کې د غریب او د مسكين او د فقیر خیالم پکې ساتي ورسره نو د ته خو بد نظر قتل نه دی پکارا خو هغه خلک چې هغه خپل باندې د چې کوم نو ډیر زیات خوراکونه تیار کی ډیر چې کوم نو مطلب دار غلی ځان ته حاضری کی او د په گاوند کې غریب دی یتیم دی کونډه ده او دا غره خوراک وسنه کیږي نو دا امون اساسه نه پروژه کی او روزه ماته چی سره کوي او چی سره روزه ماته کوي او د لستر کوي او د لستر کوي مته برابر کوي دا مناسب نه دی په ځای باندې په کار دار چې وتا هه جیرانه کا چې څنګه راغلی هغه چې بل لا یؤمن من یشبع وجاره جائع نو په کار دار چې د خپل خوراک کې در دی گاوند یې سمو کی او دا د چیرانه د اسراب نن پکې ځان وساتي مولانا دې پورې حادثه راغلی و سر کې چې ته خپل گاونډي په خپل ګرم ګرم خوراکونه باندې خپل گاونډي مزوروا چې ته شپه ورځ د تکی په خیا یا ګرم ګرم ګوله کې او باغی باندې بوینه ورځي او غریب وسته رسیږي خدای در رمضان هم ته دغه درس راکې د مونږ ته د مواسات درس راکې مونږ ته د ورورولې درس راکې مونږ ته د حساب درس راکې د قربانۍ درس راکې خدای چې ته خپل 35 قسمه ګولې په خیا گاونډي سره وګه دې یا صاحب کلی کې یو کونډه ده یو غریب ده یو مسكينه ده هغه صدقه کیږي ده نو دا بهر خور لدا دی بهر زمنګ دا پروگرام جاری ده محترم او نوریدونکو زمنګ پروگرام جاری ده لیکن دا یو لګي دمه نرو سبا ان شاء الله یو ځل ساسي حضور ته به حاضر یو
السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ قدرمن ورونو د یو لاندې د مې نروسه یو ځل بیا ساسه حضور ته مونږ رالولو او لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده زمونږ رمضان په دې موضوع باندې او په دې عنوان باندې د علما سره مذاکره او مباحثه جاری ده هغه سلبی خوینه او منفی او نامناسب کارونه چې په رمضان کې پښتنو کې مشهور دي په هغې باندې مونږ بحث کوو د دې لپاره چې دا ښکلی د ثوابونو موسم دا د سعادت موسم دا د الله د رحمتونو موسم دا د فضایلو موسم دا مونږ مستحق وګڼو د دغه نعمتونو او دا د ګناه سبب زموږ لپاره جوړ نه شي د ګناه موسم دا مونږ جوړ نه کړو دې سلسله کې مولانا وحید ګل صاحب چې یو بل دا زموږ د عادت دی د خلکو ما ته ویل چې دا رمضان مقصد دا دی چې دا د ګناهونو د پرېښودلو یو موسم جوړ شي په دې کې ته عادت ځان واخلې عادت دا واخلې چې ستا خپل صحت دا ګوره رمضان کې صحت لپاره یو ذریعه ده که نه ستا وجود برابر شي ستا صحت برابر شي یو چیز مولانا سانه دې باره کې تپوس کومه دی رمضان کې زموږ د خلکو کې دا مشکل دی چې دا پښمنه نه دی پښمنه حدیث کې راغلی چې اخیر وخت کې پکار دی من السنت تعجیل الفطر و تاخیر السحور سنت دا ده چې روژه ماته دا مخکې په خپل وخت باندې وکړي زری وکړي زر مقصد چې کله اذان وشي سمدست روژه ماته کې او په دغه کې تاخیر کې په سحور او پښمنه روژه ماته دغه چې دی چرمانګي هغه سر ته نږدې وکړي ګوره د شریعت ارزښت کې خیری لیکن زموږ اکثر خلک چې کوم وي هغه مونږ ګورو چې هغه مخصوصا به په دشبو کې 12 بجې خوراک کې سستمري سادې بار کې څه خیر دی دا خبره دي دا اوس نه پر مې په روزه کې تاسو او پر په خیر دي د هغه ما هم په ماتول کې پاتې کوي دا کې يهودي چې کوم دي هغه تاخير کوي او مسلمان به تاتې کوي او په چرباي کې تاسو تاخير وکړي يهودي نه سره کوي د دې وجه د مالا دغه ورو ته پیغمبر په هر کور کې یو خیر هم لپاره کو ما هم دوخته وګورم چې يهودي خلاف برش بل هغه زموږ کوم تلې د لګي او تین دمو زر حل شي اپ دې روسته چې سهار موږ روسته کوو کوم مخ کې وکړ سر به تود شو خیر دا که خبره باندې سهار موږ باندې قضا شي به چې راپس یو خله خوان نه فرات ګډ وړي نو دو جنا روسته کول په کار دي چې فیصله مې نه تا او مو ته په خیر هم دې موږ باندې قضا نشي او بدر نه قضا نشي او بل خوب به ته هم پوره شي زوره ځا خوب نه به خلاص نو دو جنا په کار دا چې موږ په راځ په عمل کوو او خبره ده او مو ټول په ټول شو د روتینې شو اته چارج کرا دی تاسو وروسته وکړئ او دا چربانګ چې اثر موږ تاسو کوم موږ له سهار موږ چربانګ د اذان سره راځو دا موږ ته کوو بالکل تقریبا لس منټه سبا خطو ته پاتې سبا ساتو ته دغه د مؤذنین له او د نقشه والو له د نقشه په کار اخر ته جوړ کاندې کوم په صاحب مسلمت والی چی اما موږ مونږ کیږو مسلمیت ول داتو نقشه پیدا کړي زوال کړي کیږي او نار کړي کیږي او ماقام پروب کړي کیږي سبا کړه خاص کر به سبا سبا کله کیږي موږ راځم شل خطر خرابون او د موږ تری مضمون خراب نشي موږ را پاجي کې لس منټه پاتې او نقشې ته ګورم او موږ خلاص ها چې نور راځي پکا چې موږ نور پلاسما ته وګورو اسما نو ګورو نقشې ته ګورو نو ته کو سحور موږ نا وخت کو نا کې دا فدې وي د حسو مفقات راشي د یهودو یهودو مخالفت موږ راشي او زمونږ سهار متم برابر شي هغه مېدوم ټیک پاتې شي سامان به شي دغه ګوره دا کارم دی یو صحیح فائدې هم نه پدې کې د صحت لپاره ته پښمنه نه وخت وکی کنه ستارت نشدی وکی بیا په سر موزي اموزو پسې وکی په کم اس کم نیمه غنټه با ستاو دی یا غنټه با ستاو دی خو په مس کې راشي وجود به برابرې و چې ته نیمه شپه همه بوت اعظم شي هاو نیمه شپه ما همه به مرتازم شوی او ته چې 12 بجې پښمنه یو کی یو بجې وکی بیا سملې سملا سر موزم دنه لاند خېټه به خراب شي را پاسې کې اٹ کې بل درځي مس خاص خاصا اسلام هر کار کې بالکل اسلام بار کار خېری بولته بو سوي موږ دغه حلقه ودان نه وخت ختمې دوه دا زمنګ د پښتنو اکثر پښتنو نه بلکې د عام مسلمانانو خو زمنګ د خلکو کې دا اصطلاحات ډیر ګډ وډي او دا کنزل اورات بد خو عام خلک وای خو یو مشکل پکې دی چې دا د غیبت نه موږ احتیاط نکو خو بیا په رمضان المبارک کې پروژه کې چې څنګه چې د روزي یو طریقه د شریعت یاره سره ټول اندامونه روزه کې او حدیث کرا چې ملم یادا قول زور ول عمل به فلش تر له حاج فی طعام او شراب هو یوازه خوراک سره فری خودل ندی نو چې خلق او دا چې سړی خو چې کم ده نو خلق هم کنټرول وساتي او د ګناي کبیره نه کنټرول وساتي خو پر نو پر رمضان المبارک خو دې ډیر خیال پکار دي خو زمنګ دا یو خراب عادت ده چې زمنګ دی علاقو کې مونږ وخت په پاس کوو
الکه پلان کی راشی چرته خړ ته بوځو په ډبه باندې بکینو او و یا په جمعات کې چې کوم دنو سیبا یو ځان لزی خلک د جمعاتونو شتره زموږ په علاقو کې دا ډیر غلط کار دی چې پاغه کې ګټي خوري هغه ګټو ته پینډي وای او دې پینډي باندې چې کوم دنو خلک کینی خصوصا د مازیګر نه روسته چې دا ډیر قیمتي وخت دی او بیا پاغه کې چې کوم دنو په یو باندې باس کله په بل باندې باس کله او دغه تغیبت وای نو د رمضان په دې میاشت کې چې کوم دنه پروژه د موږ په دې غیبتونو کې تیر شي نو دا ښه عادت نه حقیقت دار چې پروژه کړې نه ځان ساتل پکار دي د دې سره سره یو بل دغه دار چې داغه مخکې موږ ذکر وکړو خو یو توجه دا وغه دا چې زمونږ په دې روژه کې زمونږ په خوراک کې ډیر زیات اسراف کیږي او دومره خوراکونه چې بالکل چې کوم دنه بیا یو قسم لا د سړی دا اٹکی مور سره ښاشي او د حد نه زیات خوراک کول مخکې خبره وشوله خدا خوراک یو خوراک می دوی درې ارسمړی خو د اعتدال مطابق خړل دا سنت طریقه مده پر رمضان کې خصوصا د دې خیال ساتل پکار دي چې د سړی خېټه او معده څومره برداشت کوله د حد نه زیات خوراک کول دا ګنام ده او د سره نه پسم مت شي د سړی وجود مر سره غړ چی کولیسټرول سره زیات چی بلډ پریشر چی کم نه نو هغه ور سره خامہ خزیتی کی شوګر ور سره راځي نور دی وجنه د دې سره سره په روزه کې زمونږ دا یو خراب عادت ده چې مونږ بالکل د خوراک هیڅ خیال نه ساتو خوراک کی بی ترتیبی کو نو دا یو خیال ساتل پکار دی چې خوراک په اعتدال سره سره او په خوراک کې سره لکه مخکې دا اعتدال نه ډیر خوراک وکي او نه د حد نه ډیر خوراکونه راځم کی دا دوانه خلاف سنت کار دی ډیر خوراکونه راځم کول چې ته هر او ماخام د تاسو سره قسم قسم ګولې پراته دام مخه نه زموږ د میچ په لاره کې عام عارف ده اکثر زموږ د هوټل ولنه دي دام ته د بډې ګولې راوړي د ترکاری پر راوړي چې بیا زموږ نه پاتې هغه واړه روړي چې پاتې هغه څه دغه ګوډات دي په پاتې کې غریبان کې دي او ګولې ترکاری په ځای ګوډار دي نو کو هغه دې څه بندوبست کې دا هوټل والے زمونږه ارت کور والا دا که ترکاری دغه د پاره پاک پتیلا یا پاک دیګ یا پاک دچا زم څه ما جوړه سبد خوندا غریبانو ورکه دا غریبانو ته دا بازار کې خلک بس بازار کې چې ټالو ول غریبانو کې بل غریب دې بچاره ته چې راشه دا ما ته جوړي څو ډوډې فل نه ستې کی ودا ټوپل کی دا ټوټلا کې لور کی دا ترکاری کې لور کی نو دې ان شاء الله زمنګ دا اقتصادیت وړي مزدار شي دوم بتاو سمرا نشي ته دا هر څه په لګي نه بل جوړي خو شل شي مراوري کوټ مراوړه هغه دا زمنګ عادت ته وراوړي به زمونه پاسې به څه گزار کی زم کته پښتانه دا طریقه مکان چې را دا خپل منګر اسراف لکم کو دا غریبانه بازارو کې دی واګه د پریا څو ولا جمع کو به ول غریبانه ور اخر دې پوسان نه کوم ولانه زمونږ دې حلقې د وخت په خدمت دوه چې دا د روزه مات نه مخ کې دا ټیم اهم دی دې کې زمونږ د خلک اکثر زنانه پخري ته ولاړي او نارینه چې کم دي اغه خپل د ترکاری مرکاری برابر یا از خبره کوي لیکن دا ټیم موږ نه دا اهم ټیم دی د واګانو دې بارے کې ساتل خل له دا دا اهم ټیم خل دی دا کې څه کول پکاره دي دا الله نه غوښتل پکاره دي بالکل بالکل الله نه غوړې چې روزا خو سره 19 دغه وجه سه بد ته دغه نه پز واخ د خبرې بالکل دا حاجی کی چراغ لري حدیث کې راځي دلیل صاحب دعوت حاجی کله کوته نه راغله مجد کله کوته نه راغله روزا چې روزا نه ماته کړی دا غت واخ د خبرې وکات په دغه وخت کې موږ یو فیزې مټه کمز کم د غلس مټه فیزې مټه بال ورکو اذان نمبر کې دا اذان نمبر اذان صبح اذان خلا متن تاغ سلام دغه شته دغه کم د اذان دوا ده نور دانش نه جی نور دغه زار وکات دغه ټیم خام خو حسن من کور کې ناګانو کو عالم مو کې خطبه کې مو کې موږ یې موږ د ټیم اهم ده د الله نو ته پکار دي اسلام د پاره مسلمانان د پاره د مل د پاره دا د خدای چې خدای د ټول کافر مسلمانان کړي او که اسلام دا غیب ازل کې نه بدبخت رب ته موږ اخلاص کې موږ خدای پات دګي زمو شکر زمبل په اسلام باندې راغله دې په اسلام باندې راغله ان شاء الله الله دې شو زمو ټول عادت دروږي او کو نمازي او کو داختري او کو دارجي هغه طریقه ما چې کوم طریقه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زمنګ دا فرض په اسلام الله فرمي تاسو لپاره په اسلام کې یو لوی نمونه ده د فقاهت موږ په اسلام هغه روزي کې موږ ګورو او په عامو کې ګورو چې په هغه اسلام په دې حکم عملو پدې کوم عمل کړو چې تاسو نه په عمل کا عمل کړی دا ټول نه عمل دی پکې چې هغه عمل کو نو روزه کې مونږه د دغه روزه مات نه مخکې یو پینډمنت درې متر الله نو سلو کو اجتماعیم کولې شو ځان ځان کولې شو خزي مکان دی نری مکان دی واړې مکان دی او د ټول عالم اسلام د پاره وکړ نو ټول دین لپاره وکړ ان شاء الله ربي ساسې دغه څو ملاحظات دي ساسې د روزه مات نه مخکې دا کوم خلک دا بالکل مخکې لګه خبره وکړه زمونږ دا خلک زیات چې کوم په ګب کې واسي او د اخر وخت کې روزه کې تنګ شي وي یا تګي شي وي یا وګي شي وي نو سوچي دا چې دا لږ وخت پاتې درازي چې غب شپ پکې ولګو او دا وخت ټیم پاس شي خدای ر شیطان وسوسه نه حقیقت دره چې د مازیګر ټیم خو اسم ډیر زیات قیمتي ټیم دی لک ټیم دی قیمتي ټیم دی سورې عصر کې
لکه دا یو تفسیر مطابق دا غون صورت چې کوم دی نو په دغه باره کې راغلی دی، الله پې قسم خوړلی دا وخت دغه یو قسم د مازیګر په ټیم باندې، نو دا دې وجه نه چې دا قیمتي ټیم دی. اسیم خیال ساتل پکار دی، خو بیا په روژه کې خو دا ډېر قیمتي وخت دی، او چې دا کم وخت کې سړی روژه دار دا روژه ضعیف کی او کمزورې شي او سخت او په تکلیف کی، نو چې په دغه وخت کې دی الله نه غواړي او په دغه وخت کې دی د الله ذکر کوي یا چې کوم دی نو د الله نه دعا غواړي. چه فسبح بحمد ربك طرفي النهار وزلفا من الليل او يا حين غروب الشمس قرآن شريف وغروبها قرآن شريف کې زيب زير اغلي دي چې نو پر وتو کې راحتو کې تسبيحات وایا. بل صحیح حدیث دی چې لسوای مداوت لا ترد وذلك عند الافطار، دروجما دروجدار د پاره یو دعا ده چې هغه نو بس کې یاد دروجما ته په وخت کې ده خدا واه زمونږ محروبي. البته یو خبره بل ده زمونږ بعض خلک هغه سي دغه کې دا خبره تر کې دغه کې خو کر اذان شروع شل کوي دعا وکي دا بالکل اللہ یو رسم دے ذکر جی سنگ اذان کوشی او دا اذان خو دنور د پریوتو علامرا خو کو اذان نمی شوی مؤذن لگ لیٹ چی او د تا پتہ ولگ در چی نور پریوتو نو بیر دعا گانو ٹیم نہ بیر خوراک ٹیم خوراک ٹیم چا کم دو دعا ٹیم دے بکب کی تیر کی او چا کم دو خوراک ٹیم دے دعا کی تیر کی دعا کی تیر کی قسم دے افراط و تفرید دے دین اذان ساتل پکار دی اغي يو كلا مكتبه دماغه ولا ها غربه ولا ولدا اذن خدمه ده پاره دي او جمعه ده پاره غي بل عمل کو ها ريموند منه غره ولا ها ريموند ته چتو اذن چې مشه مت کوي نو ته پکار دې مودا وخت روزي خپل خل او ساتو د مزه خپل خل کو اذن بلا کل حال ان شاء الله زه محترم اوریدونکو ورونو زمنګه د دې مشایخ سره دا مذاکره او دا حلقه به دې وخت سره رسیدي زه د محترم مولانا احمد نور صاحب او د محترم مولانا وحید گل صاحب ډیره شکریہ ادا کوم چې پیغام ټی وی له وخت ورکو. محترم سامعین زموږ پروگرام به جاری ان شاء الله په دې سره کې به نور مشایخ سره موږ ملاوي کو. دا وخت پورې د الله په امان. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.